السلام علیکم. دا یو دوه ماشینان مخې ته پراته دي او دا ډېر ضروری دي. اکثر کله نه کله زموږ خلک وایي چې زما زړه رفتار کله تیز شي او کله کم شي، ما ته زړه مې ډوبېږي، زړه مې خوږي او داسې راته فیل کېږي کله نه کله زړه مې ټکار شروع کړي ډېر تیز تیز. او د بلډ پریشر متعلق د خلکو اکثر دا دغه وایي چې زما بلډ پریشر په هسپتال ته چې راشم نو یارې نه زما تیز شي چې ډاکټرانو ته وګورم او یاره راباندې راشي، خو کور کې ګینې بیا زما بلډ پریشر ټیک وي. دې ته وایټ کوټ هایپرټنشن هم وایي. او داسې صورتحال کې کله نه کله داسې یو صورت هم وي چې په آفس کې یعنی په کلینیک کې په هسپتال کې د مریض بلډ پریشر ټیک وي او په کور کې سیوا وي، هغې ته ماسک هایپرټنشن وایي. نو په دې صورتونو کې د بلډ پریشر او د زړه د رفتار یا د ای سی جي ته د هغه موقع په بجای چې صرف په هغه موقع باندې چک شي، دا 24 غنټو له یعنی پوره یو ورځ له چک کول پکار دي چې په کوم ځای کې کو په یو خاص موقع کې مسله راځي یو منټ لپاره یا یو 15 منټو لپاره چې هغه ریکارډ شي او کیپچر شي، لکه هغه ونیول شي. هغې لپاره د امبولیټري بي پي مونیټرینګ دې ته وایي. دا کو تاسو وګورئ نو دا داسې ماشین وي چې دا به ته مریض ته واچې داسې مټ باندې او دا کف به ورته ولګي، دې کې لاندې کف وغیره پروت وي او مریض به بس دا به په خپله انفلیټ کېږي وخت په وخت. بلډ پریشر به ریکارډ به دې دغه کې ماشین کې موبایل په شان یو ډیوایس دی، دې کې سیو کېږي، ورکوټی ډیوایس وي، دا مټ ته لګېدلی. او بیا به چې مریض 24 غنټې دا به مریض کور ته ویسي، دې دوران کې به هغه سملي اوده به شي، غوسه به شي، چای به پکې وڅکي، او به ګرځي، آرام به پکې وکړي. هغه ټول وختونه بلډ پریشر به ریکارډ شي او چې کله مریض هسپتال ته واپس راشي نو د دې ریکارډ به موږ په هغې کې راواړو. نو هغې کې دا معلومات وشي چې څه دوران داسې خو نه دی چې ګینې د مریض بلډ پریشر پکې ډېر کمیږي یا پکې ډېر سیوا کېږي. او د هغه شیزونه بیا ایوریج یعنی چې کم بلډ پریشر یا کم ریډینګ زیات تر کم چلیدو په دې ټوله ورځ کې یا په دې 24 غنټو، هغې مطابق بیا مریض ته یا دوی ورکړلی شي یا پرهیز وغیره. دغه شان دا مشین هم دی، دا ای سی جي مونیټر دی، دا مریض ته ولګي او دې سره دا سټیکرې وي په دې کې، دا مریض په سینه باندې ولګي او دا ای سی جي چې کوم دی ریکارډ کول شروع کړي. دا هم 24 غنټو لپاره ریکارډینګ وکړي. دا هم د موبایل په شان ډیوایس دی، دا بیا هغه چې کوم ریکارډینګ وي دغه شان دې سره کنیکټډ وي نو هغه بیا په کمپیوټر کې موږ راواړو، د دې یو خپل سافټویر وي او د 24 غنټو کې دا معلومات شي چې کوم ټایم کې زړه رفتار تیز دی یا کم دی یا ډراپ بیټ دی، لکه کوم ټایم کې زړه بلاک وي بالکل کار نه کوي، نو ټول معلومات پکې وشي. او چې کوم زړه شک وي د ډاکټر یا د مریض په ذهن کې هغه هم تېوځي او چې کوم تشخیص دی د بیمارۍ هغه هم ټیک ټاک وشي. نو دې ته امبولیټري بي پي مونیټرینګ وایي او دې ته ای سی جي هولډر وایي. په دې دا لیکلي هم دي، دې ته هولډر ای سی جي مونیټرینګ وایي او دې ته اے بي پي هم وایي، امبولیټري بي پي مونیټر. د دې شیزونو استعمال کله نه کله په هسپتال کې د تشخیص لپاره ډېر ضروري وي. ډېره مننه.